अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फस्अऊ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैअ ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुन्तुम तअलमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम मुरीदुन को रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु मंगतासो मुसलमानानु लरा द हफ्ते पदे वो रज़ु की यव रज़ कि द ढेर वे द फजीलत वाला रज़ दा او د عبادت والا ورځ ده د جمعې هغه ورځ یې مونږه تاسو ته را نصیب کړې ده عزتمندو ډېر لوی فضایل د جمعې د ورځې راغلي دي څنګه چې د آیت مبارکه کې رب العالمین جل جلاله मोमिनान बंदिगानों ता खिताब फरमाई या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए द ईमान खावंदानो ए द ईमान वालो ए हाँ कसानो चाचे ईमान रावड़े दे इज़ा नूदिया लिस्सलाति कलची तासुरा उबल लिशै लिस्सलाति मंज़द पारा मुज़द पारा मी यौमिल जुमुअति द जुमे पोरस बांदी फस्अऊ इला ज़िक्रिल्लाहि नुतासु राशै सईउ के पमंड बांदे राशै जर जरजान दी इबादत लरा राव रसवई द अल्लाह ज़िक्र लरा राव रसवई वज़रुल बैअ औ बैअ शिरा द दुनिया कारोबारुना द दुनिया कारुना चिदी दा प्रेगी दई ذالکم خیر لکم دی کی تاسو د پاره الله جل شانه فرمایي چې ډېر لوی خیر دی ان کنتم تعلمون کچری تاسو په دې باندې پوه شئ هر کله چې د جمعې په ورځ باندې تا ته اعلان وشي اذان وشي د جمعې مونځ د پاره فورا یکدم تهرس خپل پرېږي دا جمعې مونځ ته ځان تیار کا د مخکې نه راشه जुमे पर ورځ باندې د سحر نه د جمعې د مانځه تیاری چالو کا د 12 بجو نه پس تیاری م چالو کوا سحر نه تیاری چالو کا چې څنګه اذان شړم باندې نړم باندې اذان د پاره چې دې تزان را ورسوي روایاتو کې راځي چې د مسجد په تمام مساجدو په دروازو باندې فرشتي ولاړې وي هغه د هر یو کس نوم لیکي باقاعده چې کم یو کس رالو دا پسویم نمبر رالو او د پسویم صف کې ځان ځای کولم باندې صف کې چې کوم خلکو منځو کو مخ کې ځان را ورسولو د هغه ته فرمایي روایتو کې دومره لوی اجر او ثواب ورته ملاويږي لکه یو سړی چې د الله په لار کې اوخ ذبح کې دغه سدیم نمبر والا د غوا د صدقې برابر ثواب ورته ملاويږي دغه سی ور پسې د چیلې د چرګي آخر تر دې پوری چې د یو اگې د صدقې ثواب آخري کسته ملاوي شي
هر کله چې امام منبر ته وخیږي خطبه د پاره په دغه وخت کې فرشتي خپل دا رجسټري بندي کی دغه نه پس د چا هم انټری نه کیږي صرف او صرف د جمعې منځ غاړه اخلاص کړه باقی ثواب او اجر ثواب کې هیڅ قسمه زیاتوالی ځان ته رانوستلو په دې وجه باندې کوشش کول پکار دی چې ړومبني وخت کې ځان سړی راورسوي جمعې مانځه ته دنیا دا لانجې دنیا دا معاملې دا خو زمونږ ټوله هفته چلیږي دا ختمیږي نه دنیا دا معاملې خو ختمیږي نه او دغه کاروبارونه خو ختمیږي نه نو په پوره هفته کې یوه ګنټه موږ د لمونځ دپاره نشو ویستلی دغه منډې به زمونږ تر کومې پورې وي تر کوم وخته پورې به زمونږ دې دنیا پسې دغه منډې تړلې وي که یو ګنټه مخکې پوره هفته کې موږ راشو نو دا فضیلت او دا ثوابونه چې دي هغه موږ حاصل کو عزتمند ډېره لویه بابرکته ورځ ده خو افسوس چې نن امت د دې اهمیت د زړونو نه ویستی دی دنیا اهمیت ډېر دی آخرت غم چې دی هغه نشته ځان ته آخرت دپاره ذخیرې جوړولو دپاره چې دی هغه غم ډېر کم شوی دی ارشاداتو کې راځي نبی علیہ السلام یو روایت دی چې ورځ جبرائیل علیہ السلام نبی علیہ السلام ترالو په لاس کې ورسره یو آینه و شیشه او هغه صاف و شفاف شیشه وه خو په دې منځ کې یو تور ټاکې و پیغمبر علیہ السلام ته پوښتنه کی جبرائیل امین نه چې دا څه دي دا تور ټاکې دا څه دي جبرائیل علیہ السلام ورته فرمایي د الله رسوله دا مزید دی دې ته مزید ویل کېږي اے جبرائیل مزید سے تویل کېږي جبرائیل علیہ السلام ورته فرمایل چې دا یو میدان دی چې دا د جنت په بالایي حصہ باندې دی جنت د پاسه جوړ دی او د عرش د لاندې دی بالکل سپین میدان دی چې د دې میدان گیا هم سپینه ده ونې بوټي هر څه غرض هر څه په دې کې سپین دي دا یو سپین میدان دی او دومره لوی او غټ میدان دی چې زرګونو کلونه وشو زه په دې میدان کې ګرځم ما د دې میدان بل سر نه دی معلوم کړی څوک وایي جبرائیل علیہ السلام وایي چې ما تر اوسه د دې میدان بل سر نه دی معلوم کړی چې دا ختمیږي په کوم ځای او جبرائیل علیہ السلام څومره لویه فرشته د نبی علیہ السلام خپل اصل حالت کې لیدله د پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې جبرائیل علیہ السلام دومره لویه فرشته ده چې هغه خپل وزر خوري کې نو مشرق نه تر مغربه پورې شمال نه تر جنوبه پورې دا خلا به ډکه شي زمکې نه تر اسمانه پورې دومره اوچته او په سر باندې داسې تاج پروت دی چې هغه دومره رڼا کوي چې د انور رڼا د هغې مخکې روکه شي دومره لویه فرشته وایي چې زه په هغه میدان کې ګرځېدلی یم ما د هغې سر نه دی معلوم کړی چې دا به څومره لوی میدان وي د الله رسول عرض کې چې دا میدان الله جل شانه څه غرض دپاره جوړ کړی دی جبرائیل علیہ السلام ورته فرمایي چې هر کله د قیامت په ورځ باندې جنتیان جنت ته ور داخل شي په دې میدان کې به الله جل شانه ټول راجمع کی تمام انبیاء کرامو د پاره به د نور منبران د نور کرسی د نور صوفي چې دی هغه وغوړول شي هر نبی سره به په شا باندې خپل امت ناست وي او نبی ته به هغه کس زیات تر نږدې وي چا چې د دې نبی په طریقو باندې زیات عمل کړی دی هغه به زیات نږدې وي او په دې شان سره به ناست وي چې دې ته به هر څه ښکاري مخامخ یو بل درمیان کې به حایله کېږي نه او په منځ کې به د الله جل شانه کرسی وي په دغه میدان په دې منځ کې وسع کرسیه السماوات والارض الله جل شانه قرآن کې فرمایي چې دا الله جل شانه عرش او کرسی چې دا
هغه دې تمام زمکې اسمانونو احاطه کړې ده، د دې د پاسه د دې نه غټه ده. د الله جل شانه د عرش دا کرسی به دې ټولو ته ښکاري. دا به څه کېږي؟ دې ټولو ته به ښکاري، داسې اندازې سره به ناست دي لکه څنګه چې دا غټ غټ کانفرنس کېږي او دې کې دا خلک ناست دي دا پوړو په شکل کې چې یو لاندې بل ورپسې بره بل بره بل بره، نو ټولو ته چې دی مخامخ سټیج ښه صفا ښکاري، نو داسې به دا ټول خلک ناست دي په دې میدان کې. څه دپاره ناست دي؟ الله جل جلاله چې کله راشي دي جنتیانو نه به پوښتنه کوي چې ای جنتیانو نننۍ ورځ زمانه چې څه غواړئ نو وغواړئ، زه تاسو ته هر څه درکومه. جنتیان به ورته عرض کوي چې الله تا خو موږ ته هر څه راکړي دي، داسې څه پاتې نه دي. الله به ورته وي خیر دی بیا هم سوچ وکئ، الله یو څیز پاتې دی، یو څیز پاتې دی، هغه راته راکړه. څه پاتې دي؟ الله خپله رضا راته نصیب کا. الله جل جلاله به ورته فرمایي چې ای زما بندګانو، ای مؤمنانو بندګانو، خپل رضا خو ما تاسو لا در نصیب کړی دا، که زه راضي نه وي نو دې میدان ته به مې نه وی پرېښودی، دې جنت کې به مې نه وی داخل کړی. زه راضي یما په دې وجه تاسو ما دې جنت کې داخل کړی یئ، لہذا ستاسو دا ارمان پوره شوی دی، دې نه علاوه بل څه ارمان وغواړئ په زړه مو څه ارمان دی وایي. جنتیان به سوچ کوي په دغه وخت کې چې یاره څه ووایو، بل څه داسې پکار دي، هر څه موږ ته میلاو شو، جنت میلاو شو، ماحونه محلونه باغونه هر څه موږ سره دي، الله رضا راته نصیب شوه، بل داسې څه پاتې دي. دی به سوچ کوي یاره صبر وکړه چې د دې علماو نه تپوس وکړو، راشه دې مولیانو نه تپوس وکړو چې دوی څه وایي، چې څه پاتې دي. ګوره هغه وخت کې هم انسان علم ته محتاج شو، عالم ته محتاج شو. منګ عزتمند په دنیا کې ډېر خبرې داسې دي کنه چې هغه منګه په شا غورځولې دي، خو چې اصل حقیقت کله وګورو بیا زمونږ سترګې کلاوي شي. په دنیا کې چې هر معامله کې ګوره منګ راګیر شو نو آخرین نظر زمونږ په چا وي؟ یاره چېرته یو عالم نه تپوس کوم، یو مفتی نه تپوس وکړه چې دې باره کې هغه څه وایي. په څومره معاملو کې چې دا خلک راګیر شي آخري نظر په عالم وي، آخري نظر په مولا وي، او چې کله آزادي وي نو بیا یې خوله د مولا پسې سپړدي وي. همیشه دا بد ورته څو ښکاري په معاشره کې، دا مولا ورته ښکاري، خو چې کله راګیر شي بیا د مولا نه ځان ته د ازادي خیال، ازادي طریقې چې دی هغه زده کوي. بیا بهر حال علم دا یو ډېر لوی چې دی نسبت دی عالم سره، د دې علم نسبت دی، نو په دې وجه د هغه قدر سوا دی. نو د عالم قدر هم د علم د وجه نه دی، او دا علم داسې لا زواله نه ختمېدو والا دولت دی چې دا تا چا هم سره کړی نه دی، ځکه چې علم دا د الله صفت دی. یو عالم چې کله په یو علمي خبره کې پوه شي نو دی وي چې وګوره دا د ټولو نه لویه خبره وه، تر اوسه زه لا دې نه باخبره نه وم. امام شافعي رحمه الله فرمایي هر کله چې زه یو نوې مسله واورم نو زه په ما باندې یو نوې کیفیت طاری شي د هغې اورېدو سره، چې ګوره دا مسله اوس ما اوس زده کړه، د دې نه مخکې زه جاهل وم، د دې مسلې متعلق زه جاهل وم، نو لہذا څومره هم چې زه په دې علم کې په مخه ځمه وروستني هر سره ته جهالت ښکاري چې دا دومره وخت ما په جهالت کې تیر کو. نو علم داسې سمندر دی چې د دې څه انتها نشته، ځکه دا د الله صفت دی. نو په هر ځای کې د علم ضرورت انسان ته راځي، علم نه بغیر هیڅ ځای د خالی نه دی. چنانچه علماء پس بلاړ شي چې تاسو مشوره راکئ څه وکړو، د الله نه څه وغواړو د دې نه ما سوا. عالمان به وایي چې یاره الله په قرآن کې فرمایلي ځای په ځای باندې چې الله به موږ ته خپل دیدار را نصیب کوي. قرآن کې الله جل شانه فرمایي
وجوه یومئذ ناظره په هغه ورځ باندې د قیامت ورځ باندې بعضې مخونه بسي تر و تازه وي تر و تازه خوشحاله وي الى ربها ناظره ګوري به خپل رب طرف ته نظر بچاته کوي خپل رب طرف ته به ګوري د هغه دیدار به کوي دغه یو کار پاتې دی الله په دربار کې به درخواست وشي خلک به وي الله دغه یو خبره پاتې ده چې خپل دیدار راته نصیب کړي چنانچه درخواست به منظور شي الله جل جلاله چې څومره هم پردې دي هغه تمام حجابونه تمام پردې بچې دي هغه ختم شي الله جل شانه تمام پردې چې دي هغه به ختم شي صرف یو پرده به پاتې شي یو پرده به پاتې شي او هغه پرده د الله جل شانه د جلال د عظمت پرده به پاتې شي دا ټول خلق به د الله دیدار مخامخ کوي داسې ناست وي په دې بسوسو کلونه تیر شي خو دې ته به خپل د وخت پته نه لګي او دغه د الله دیدار چې کېږي دا خلک چې راجمع کېږي دا به یو پیره نه وي دا به بیا وي او دا ورځ به کومه ورځ وي دا به د دې جمعې مبارکه ورځ وي د الله دیدار چې به کېږي دا جنتیان به کوي دا به دا جمعې مبارکه ورځ وي د جمعې مبارکه ورځ باندې به د الله دا دربار لګي فضیلتونه د جمعې مبارکه عزتمندو ډیر زیات دي د جمعې د ورځې خود دغه ورځ د جمعې چې الله خپل دیدار د پاره مؤمنانو بندګانو لره منتخب کړی دا دغه ورځې دی بندګانو ته په دې دنیا کې هم منتخب کړی دا چې هغه د جمعې ورځ ده چې په دغه ورځ باندې الله جل شانه مؤمنان بندګانو ته وی ګوره تاسو راشئ او ټول را یو ځای شئ یو بل سره په مینې محبت سره په یو ځای کې 2 رکعاته مونځ کوي 2 خطبې واورئ اسې عام ورځو کې 4 رکعاته مونځ دي د ماسپښین د جمعې په ورځ 2 رکعاته دي او دا 2 رکعاته په دې وجه چې د 2 رکعاتو په بدل کې 2 خطبې دي دا 2 خطبې به اورئ او د دې 2 خطبو دومره فضیلت دی چې فرمایي د دې دوران کې هیڅ قسم عمل هم چې دی هغه جایز نه دی ان تر دې چې مونځ څومره اهم عبادت دی دی وخت کې به نوافل هم نه کوي سنت به هم نه کوي مونځ به هم نه کوي خطبه به اورئ او منګه خطبې دوران کې څه کوو خبرې کوو منګه خطبې دوران کې خبرې کوو نه خطبې دوران کې چې یو سړی خبرې کوي دا داسې شوه لکه دې چې په مانځه کې خبرې کوي نو مونځ کې خبرې کولو سره آیا د مونځ باقي پاتې کېږي نه نو دغسې خطبې کې خبرې کول اشاره کول هم نه دي پکار چې بل سړی خبرې کوي او ته داسې په خوله ګوته کېږي چې چوپ دومره اشاره قدرې به هم نه کوي ورته فرمایي چې په دنیا کې د جمعې په ورځ باندې چې کله یو خطیب په منبر باندې کینی او دې خطبه بیانوي او دا خلق د تګوري دغه شان د قیامت پر ورځ د جمعې پر ورځ د الله جل شانه دربار بلګي دا خلق به ټول الله تګوري په دنیا کې د هغه مثال الله د جمعې ورځ دې سره ورکړي دي ځکه چې یو عالم په منبر باندې ناست نو دا وارث د پیغمبر دی دا خلیفہ د الله دی نائب د الله دی په دنیا کې د جمعې د ورځې چا پابندي وکړه د وخت د راتلو پابندي وکړه د جمعې د ورځې پابندي وکړه په هغه ورځ به هم په هغه یوم المزید دی ته یوم المزید باندې به هم دی الله ته دومره ورنږدې وي دا د جمعې د ورځې دومره لوی فضیلتونه ذکر کیږي عزتمندو تاسو خیال وکړئ زمونږ هر یو کار د جمعې په ورځ باندې نیمګړی وي هیڅ یو کار نه کیږي اکثر خلک چوټي کوي د جمعې په ورځ ګلکاران چوټي کوي مصریان چوټي کوي گاړو والا چوټي کوي او چې کم کوي هم نو هغې وي یاره د جمعې په ورځ کار خوند نه کوي
جمعې په ورځ باندې کار خوند نه کوي. تعلیمي ادارو زمونږ اسلامي چې څومره دي د هغې خو مکمل چوټي وي، خو چې کم دا سکولونه دي هغې هم نیمه ورځ، سرکاري نیمه ورځ. ولې ځان جمعې ته تیار کړې، زر د وخته لاړ شئ. موږ دپاره هر څه چې دی هغه نیم شوي دي، خو بیا هم د هغې کې موږ کوتاهي وي. موږ کوشش کوو چې څو پورې خطبه نه چالو که نه، خطبه نه چالو نو هغې پورې جومات ته نه راځو، او خطبه چې چالو شي نو د کور روان شو. نو خطبه اورېدل دي، خو په جومات کې په ناسته باندې اتحیاتو په شکل کې نه امام ته ګوره او خطبه اوره. نو دا خو د لوډ سپیکر نظام دی، هر ځای ته آواز رسېږي. زموږ خطبه مې په لاره واورېده که نه، نو داسې خو به زه دا مونځ هم په لوډ سپیکر باندې کوم کور کې کښېنه اوره که نه، ستا مونځ به وشي. داسې خو نه کېږي. ثواب فضیلت سواوالی د ثواب هغه په دې کې دی چې ته په وخت باندې ځان راورسئ مانځه دپاره. بهر حال الله جل شانه دې موږ تاسو ته خپل دغه دیدار او دغه دیدار والا کسانو کې زمونږ په دې لیست کې د الله جل شانه په دغه لیست کې زمونږ ستاسو نوم راولي. یوم المزید باندې چې کوم د الله دغه دیدار را نصیب کېږي، نو الله جل شانه د هغه کسانو کې زمونږ ستاسو په هغه لیست کې چې دی هغه زمونږ ستاسو نوم راولي. په دنیا کې د یوم المزید مثال ما تاسو ته ذکر کو چې دغه جمعې ورځ ده، او دا څنګه ده، په کوم شان سره ده، کومې طریقې سره ده، تفصیلا د دې ذکر به آینده جمعې انشاءالله العزیز کو. الله جل شانه دې موږ تاسو ته د نیکو اعمالو توفیق نصیب وګرځي. څومره هم خطایانې کوتایانې الله موږ نه شوي د هغې دې موږ ته درګذر او معافي را نصیب کړي، او آئنده د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په هدایاتو باندې د عمل کولو توفیق نصیب وګرځي. واخر دعواه ان الحمد لله رب العالمین. سنتو کې